نور ګران کتن کو پنن ویډیو کې بحث وته افغانستان رحمان الله گوربز وایي چې اوس منګه کولای شي سلنکانا د غد شر وڑی زلوب سیریز وګټو گوربز و ته ځمره کرا غلې د دغه مرکه کې نور گوربز ویلې دي دا خبر په بحث وته شریکه ما بل په بحث وته دی شہزاد محمد په حق لبان ډیر تیات مرګ لري پښتنه کې شہزاد محمد او ملتان سلطان کې خیس تر سویدا وې نو مې راځي مشوره مشوره غړ غټ ویب سایتونه لکه کریک انفو کریک باس دا هغه ویب سایتونه کې د شہزاد دمره غله دا پا وای دا په پاکستان سوپر لیگ کې اخیستل شوی دا نو په دغه خبرو باندې مزتا سو په کول غواړم د ان علاوه بزتا تاسو وایم چې د افغانېستان او د سریلانکا حکومت دویمه لوبه ترسره کیدونه دا په دغه کې به حضرت لزازي تاسو چانس ورکرس کې وربنکړر سي او دغه لوبه په حق لبان معلومات در سره شریکوم او دغه تاسو د پاکستان سوپر لیگ نه یو خبر درکمان او هندستان حکومت د انګلند نه درېم اټه سلو بغټلې دا زبردسته بیټنګ سرفراز احمد پدویم اننګ کېم کړی دا مفخد مهمه معلومات در سره شریکول غواړم په ویډیو تر اخرې پړیو غوړې په هر څه ب تاسو پوسی ها سلام علیکم کرانو دوستان امیدم ستوبر وګورئ ستیمر ګر اول نه خبر مزه تاسو د رحمان الله ګورباز په حق لبانیو خبر درکمه چې ګورباز وایي چې منګه اوسم کا ولې سريلانکانه د شرو ريزلوب سيريز وګټو ګورباز وایي دا خبره سید ززه خپل پرفارمنس نه نیم خوشاله ما سره څنګه پرفارمنس غوخته هغه سه پرفارمنس و نه سوډي زيات مين اول به معنی ډیر زیات خفای خدا کې کړه کړه کله خوه راضی کله خراب وخراضی هو تاسو مونږه تشویق مونږ سره خپل مینا مکه موي ګوربز وایسه اوس هم د مونږ لپاره چانس د سروري ذلوبو وغټو مطلب یولوب ولنیلو بخ مونږ به لیدا مونږه غواړو چې دا دولوبې سکومې نورې پاتې دي کنه دغه وګټو او شروري زلوبي سیز خپل نوبانکو او زه به پوره کوشش کوم چې دغه دوه شروري زلوبي کومه پاتي د کنه په دغه کې خو زلهغه مخ پرفارمنس ورکه خپل ټیم لپاره مطلب دغه لوبا وګټو نورم ګربت خبره کړول خدغه په کې مهمه نقطه ول څه دې اوسم په تا ما باندې دا یعنی د څه فکر لري چې مونږ یې کولای شو سریلانکانه دغان د شروړي ذلوبو سړي زوګه تو او دغه دویمه لوبه سه کومه تر سره کیدون کې د دوشمې په ورځ باندې نو 9 فبراير باندې بکه خیر دي افغانستان او د سریلانکا دویمه شروړي ذلوبه تر سره سي په دغه لوبه کې خود حضرت الله زازي چانس ډیر کم ده ډیر کم ده حالان کې که... ک او ګورې کنه زازي ته به چانس ورکړي دا دوه لوبه کې کومې پاتې دي معلوماتي وې سي ځي سې معلوماتي وڅي دلته باید یو لوبغار نهجیب کینی یو گلبودین ورتکینی یو لغغار سي کوم لوبيګي کڼه اګه کبار اوپننګ ته یو زلبیا ابراهيم سرګوربز روزي بیا به گلبودین ورناون کړي روزي عظمت بسلورمي بنظم لمربادې منه جوبېش پغمبه نبی وان با کریم جنتی اتم با کیس احمد نه هم نور رحمت لاثمبه فهذا حق فاروکی او ولثملام پرباری بنوین با و حق تا چانس ورکول کیږي یعنی امکان امداد سیده لوبغړې بلویږي ودې ما په نظر باندې باید تبدیلی و سی باید اساک رحیم نجم نه به خینن زونه کیږي نجيب خبيت به خي اخوا کې اساک رحیم ته چانس ورکي او دغه تل یو بل لوبغړې باید کې کی نه کیس احمد کې کی؟ کې نه دمر خاص بولنګ کې مونګه کنه نو کیس احمد په ځای باندې باید حضرت الله ازازی ته چانس ورکي دی yeah. او یا ګولبدین نه په زایبانې باید حضرت الله رضی الله تعالی تشانس ورګدک ګولبدین خوبالنګل کی او بیٹنګ کم اماغه انډیا سره 250 والے هغه نه ورستدا تقریبا شپګم لو ودس ګولبدین ورکرن زونه نفیکوله شپګم درې بنگلاديش سره وکړلې دوې ال تا وکړلې مطلب افغانستان سره پنځو سره دی او یو شلور دی ومال وبیک راضی د غبله یعنی شباګلو بک ګولبدینه راځونه نه دسوي نو زاویت chance ورکه معلومات سی او, او سیزوانانو توبید موقعور کې ټیم مطلب ميد اوردر کې افغانستان سره صحیح بیټسمینان نسته دي نو ګورو د غلوبه دا او د غلوبه کې بیا ران امکانم نسته د اسمان بشینی او کخيلي نمره زوړ ټیم د افغانان په وخت باندې بشپک بجې کښې د غلوب شلو کیږي او اړینه کې تاسو د غلوب لايف کټلې سي د نه علاوه بزت آستا دي شهزاد محمدي په حق لبان میو خبر درکمس شهزاد محمد الختیا په پاکستان سوپر ليګ کې خستر سوې د کډیر زیات مینوال د پختنه کې سمنګ خپل د شهزاد نوملې لدلې د فکریک انفو کمره غلې او ملتان سلطان دوی خستر شهزاد ملتان سلطان لپاره لوبيږي نو سایت کې تاسو ګورئ دا لست د ملتان سلطان سہیلو بغاړي سکم لوبيږي سایت کې وریدې دوی پلاتینم کټګوري کې رضوان د افتخار احمد د ډیوډ ویلی دا وسام امیر د خوشدل شاد اور کې ډیوډ میلان دا اور کې ګولد کې ارباز افریدی دا رضا هندرکس دا اور کې سلور کې احسان الله دا تایب طاهر دا شانواز ځانی دا محمد علي دا, دا عثمان خان دا او فیصل اکرم دا اور کې یاسر خان دا سپلیمینټری کټګوري کې تاسو ګر دلته به تاسو ته د نومخ کالي محمد شهزاد غیبه نه مزت تاسف وکوم د نورو ګوره کرس جوردن افتاب ابراهيم جون سر چار محمد شهزاد نودل تاسف انده ولګویدا تیرو ګوره مطلب د تیاری نشان سکوم ده خارج لوبغړی دي د ته ګوره تیر نشان نهسته تاسیدہ ته تا د تاسوب غلطی نهسته تاسو کریک انفوک کټلی یابم کومبل ویبسایت کې د شهزاد نوم کټلی خو هغه ویبسایتونه غلط شوی دي په دې بڼظم مطلب هم د سې وخت کې فکر موکس شہزادہ اختر ثویدا شہزادہ ندى اختر ثویدا پاکستانی شہزادہ د دنو مم شہزادہ محمد شہزادہ نو اخریک انفوالا فکر کرے دا د افغانستان شہزادے زکا غی ور سره خستر اچول کنه نو دا شہزادہ ندى اختر ثویدا سی څنګه خستر سوو کنه ما به وخت تاسو ورن خبر کړی وای او شہزادہ لوب نه کی د پاکستان شہزادا نو زه فکر کوم چې مخکمه مې وخت کې سه کله د پاکستان راښتو او کنه الته متفرق ده خبر خلاصه کړوله او بیا هم د افغانان د کرکټ مینوال دی غواړي یو نومو ګوري وای ولای دا آزاد شاهزاده کو شاهزاد نه د خستر سوی د پاکستان محمد شاهزاده د غلطه په ذاته سوی ما سننن په پا پاکستان سوپر لیک کې د پیخور زلمي لوبا تر سره سویله سر پیخور کوټي سره لوبکړوله نو دغه لوبا بیا په پیخور زلمي بیللیده کوټه حکومت د غوي ورته 28000 ټارګټ ورکړ پیښورم خپې ټنګو کوي فنوې پوري نن درنلولې دي مطلب بیا اورونه ختم شوی دي 14000 باندې کوټه د غلو بغټلې ده خودلته د پیښور لپاره ورکار سره حکومت د غم را رسیدلې ده غم را رسیدلې ده پیښور سره زې سوې ده د پیښور لپاره بابر اعظم ته شپې ته کړی سیم ایوب 200 وې خکړیلاند کې اتلس کېډ مور کړی ولس پاور کړی دي ولس موزي موزلیکډي نډ وبټس نن دومره خاص بیټنګ نه دا کړې بدلته دی کوټه لپاړه ایبرار احمد دولوب کړې اوټ کړې یو او د محمد استیم اوټ کړې محمد اوي حمیرامیا اوټ کړې دا نو دا د پاکستان سوپر لیګ لوبीडी پیښوړه خپل اولنی لوب په 15 رنزوبان پایله اخلو او ديني لاوبه زتاسته د هندستان د کرکټ مینوالو ته یو زبردست او د خوشاله خبر ورکمه چې هندستان په دریمه ټیسټ لوبکه ایم لو انگلینڈ ته د پاسانې سره موافقه ور کړې دا په دغه ټیسټ لوبکه سرفراز دوارد او اننګونو کې ډېر خبيټنګ ترسره کړې سرفراز دوان لو کړیدا ولني ټیسټ لوبه ولا سډر زبردست بهټنګ کړي دا وځل ته هندستان خپل اول اننګ کې 350 سل او 300 سل اخره بيا انګلند 300 سل او 900 سل اخره بيا هندستان 300 سل او 300 سل اخره دلته 300 سل سې کوم کړي جیسوال اوپنر بیټسمین 216 سل کړي دي شوبمانګير یو نوې کړي دي و 200 سل کل دي بیا هدف کړي او آتش پېټرن ز سرفراد خان کړي آتش پېټرن ز سرفراد خان کړي دي او دغه څه مطلب دالو بيا هندستان حکومت کله وی غټله هندستان مطلب 1700 1700 د سنځوباني غټلیده 1700 1700 د سنځوباني هندستان د لو بغټل 1500 1500 ز ټارګټه ورکړه د انګلینڈ ټول ټیم په سرورم اننګ کې په یو سردو وستره ورډ کړه ماته ست ویل وسیدا خندې ورز باندې باندې انګلینڈ لپاره مشکل اتی یاب इंग्लंड دغه لوبه مطلب بهوبې لاله د غلطه د هندستان بولرانو کی رواندر جدیجا پینځوډ اوټ کړی د کلدی بیا دو اوټ کړی او یو لوبغاړی اشوین او بومرا اوټ کړی دا نو دا درهما ټیسټ لوبه او بوله هندستان و ګټله دو نوړ ټیسټ لوبه هم کېدوی خپل مابین کې دو نوړ ټیسټ لوبه هم ک ک خير هندستان او इंग्लंड خپل مابین کې کې نو کوم ویډیو مخخصوي اتمانه در سره لای کی نور مرګرو سلام شریکولای سي نور وخت ولري الله پهمان